علیکم د ولس غږ یوټیوب چینل خوږو لیدونکو ته چې دلته بېلابېل هنري اثار لیکنې دلته لیکل کېږي. اوس ورسره ولاړ یو، دا که په لنډو کې لیدونکو لپاره تشریح کړئ. دغه خط چې تاسو ګورئ لیدونکي هم ګوري، دا نستعلیق او شکسته خط دی. بیا دغه خوا کې ورسره نس خط دی. ګل جهان دي سترګې سترګې نشته سترګې د صنم. کوم د ولس غږ یوټیوب چینل خوږو لیدونکو او د ولس غږ د یوټیوب چینل قدرمنو مینوالو هیله ده چې تاسو ټول به روغ او جوړ اوسئ. د ولس غږ یوټیوب چینل کې نننۍ لومړنۍ ورځ چې حیا حبیبي تاسو د ولس غږ یوټیوب چینل څخه څارئ چې موږ راغلي یو ثاقب هنري مرکز ته چې دلته بېلابېل هنري اثار لیکنې دلته لیکل کېږي په هنري مرکز کې. نو تاسو هم راسره د خپرونې تر پای شیبو له موږ سره همکار پاتې شئ، لیدونکي پاتې شئ. له یاده مو ونه وځي چې یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب. قدرمنو لیدونکو، زه د ثاقب هنري مرکز لیدو ته تاسو له موږ سره پاتې شئ. بېلابېلې هنري لیکنې به موږ سره تاسو وګورئ. ډېر ښایسته هنري لیکنې دي چې دلته به موږ سره څارلی او لیدلی شئ چې ډېری هیوادوال مو راځي دلته د ثاقب هنري مرکز کې دلته لیکوالي او هنري څیزونه زده کوي. هیله ده تر پای شیبو له موږ سره ملتیا وکړي. قدرمن لیدونکو، څرنګه چې مو یادونه کړې وه چې نن ورځ کې ثاقب هنري مرکز ته راغلي او ستاسو لپاره مو بېلابېل هنري اثار در پېژنو. آماده کړې مو ده چې تاسو هم ورسره بلدتیا پیدا کړئ د ولس غږ یوټیوب چینل له لورې. ولس غږ یوټیوب چینل خوږو لیدونکو، قدرمنو مینوالو، څرنګه چې مو مخکې د خپرونې په پایل کې یادونه وکړو چې د نن ورځې په جریان کې د ثاقب هنري مرکز لیدو ته راغلي یو چې دلته د ثاقب هنري مرکز استاد له موږ سره دی او تاسو ته به بېلابېل هنري او تاریخي خطونه در وښایي چې دوی په خپل لاس ښکلا ورکړې ده. او تعلیم، علم، پوهه دا ټول د انسان له هغو اړتیاوو څخه دی چې پرته د دې څخه انسان نشي کولی ژوند ته رڼا او ښکلا ورکړي او ژوند په ښه شکل تیر کړي. د تعلیم پوهې څخه پرته انسان ژوند تیاره وي، که څه هم چار چاپیره د دوی رڼا وي، خو دوی نشي کولی چې هغه رڼا ځان ته رانږدې کړي ځکه چې دوی تعلیم او پوهه نه لري. نو همیشه په ژوند کې تعلیم پوهې ته ضرورت ده. د نن ورځې په جریان کې موږ سره ثاقب هنري مرکز څخه قدرمن استاد میلمه دی. هغه څوک دی چې د هنر څخه ډک لاسونه لري او په خپلو جادوګرو ګوتو لیکنو ته لا ښکلا او ښایست ورکوي. همدا ښکلی خط ده چې د انسان په پوهه او شخصیت باندې دلالت کوي. خوشنویسي د افغانستان له پخوانیو هنرونو څخه ده چې نن ورځ به تاسو ډېر ښکلي خطونه او خوشنویسي وګورئ چې را به شو استاد محترم ته. سلامونه استاد محترم، تاسو ته ښه راغلاست هرکلی. ډېره مننه له تاسو نه چې موږ ته مو وخت راکړ او تر دې ځایه راغلی. ډېره زیاته مننه، خوشحاله اوسئ. آباد اوسئ. ډېره زیاته مننه. استاد راځئ په لومړی سر کې تاسو خپله د ولس غږ یوټیوب چینل لیدونکو ته ځان معرفي کړئ. مننه. نوم مې ثاقب کاکړ دی، د ننګرهار ولایت د بهسود ولسوالۍ یم او همدلته ژوند کوم جلال آباد ښار کې. ډېر ښه. کاکړ صاحب، را به شو دې پوښتنې ته چې څومره وخت کېږي چې تاسو د هنري نړۍ ته راغلی او څومره وخت کېږي چې تاسو په دې هنري نړۍ کې کار کوئ او ولس لپاره خدمت کوئ؟ ډېره مننه. تقریبا زما خو کویم له کوچنیوالي نه د هنر سره مینه وه. زما په یاد دی فکر کوم هغه وخت زه په ښوونځي کې نه وم چې زما د هنر سره مینه وه. زه نه پوهېدم چې دا هنر وروسته داسې غټ بازار دی او ډېر کار ته اړتیا لري. مینه چې وي انسان حتما ځان ورته رسوي. نو زما د هماغه کوچنیوالي نه مینه وه. کله به چې موږ د کلي جومات ته تلو نو هغه د قرآن کریم په هغه اوله صفحه کې به چې کوم نقشې وي او کوم بسم الله سې لیکل شوي نو هغه وخت زه ښوونځي کې نه وم، دا به ما لیکل.
کله چې تاسو وویل د ماشومتوب نه مې د هنري لیکنو سره او خطونو سره مینه وه، نو تاسو وویل چې د قرآن کریم هغه اول سپاره کې الف با کې چې کوم بسم الله الرحمن الرحیم وي هغه مې لیکل، هغه مو داسې څوک و چې چاته مو ښودلي وي او هغه شاباسي درکړې؟ چاته مو وښودل؟ نه پوهېږم، اوس خو وخت ډېر مور ته که پلار ته؟ ځکه ماشومان خو استاد محترم ماشومان خو داسې چې یو څه نقاشي کوي او یا هم لومړی وختونو کې یو څه ولیکي که نه ځي یا خپل پلار ته چې پلار جانه ګوره ما څه لیکنه کړې یا خط مې لیکلی څه ښایسته ده بدرنګ دی څه رقم دی. فکر کوم وخت ډېر شوی زما به دومره ذهن کې نه وي، خو دومره مې یادېږي چې هغه وخت په هماغه مدرسه کې ځینو شاګردانو چې هغه عمرونه زموږ نه زیات وو زه یې ډېر تشویقولم، وایي ستا خط ډېر ښکلی ده. بیا هماغه شو چې زه په همدې تلاش کې وم چې څنګه یو ځای باید پیدا شي چې زه کار وکړم هلته کوم استاد سره. نو چون زما عمر ډېر کم و، زه به مې بیا خپل ورور په بایسکل باندې راوړلم جلال آباد ښار چپړه په کوڅه کې دلته خطاطانو ځای و، نو هلته بیا ما استاد سره مې کار شروع کړ. له هغه وروسته بیا زه ورو ورو د هنر سره نور هم اشنایي مې پیدا کړه، بیا شوق او علاقه نور هم زیاته شوه. ستاسو د لا پرمختګ په هیله هم مینه مو وه د ماشومتوب نه، بیا مو ورور سره تر ښاره پورې راتلی، نو په دې وخت کې چې تاسو وویل زه غواړم یعنی کور کې مو غوښتنه وکړو چې زه غواړم خطاطۍ استاد ته ولاړ شم، مخالفت تاسو سره نو؟ نه، خوشبختانه زما والد صاحب چې و هغه تر اخره پورې ما ته کوم داسې څه مخالفت هم نه دی کړی او زه یې هڅولی مې ما. نو یو وخت کې زموږ د کورنۍ ځینې غړي وو چې هغه به زما والد صاحب ته ویل چې دا ټوله ورځ په دې شیانو کې مصروفه وي، نو دا په دې خطاطۍ څه کوي؟ بالکل، ځکه وایي ولې خطاطۍ ولې څوک انجینر نشي یا بل څه نشي، حتما دا خبره یي. نو هغو هم همدغه زموږ والد صاحب ته ویل چې دا باید نور زده کړې وکړي او یو پوهنتون ولولي. نو بیا په همدې اساس نو زما والد صاحب موږ ته تر اوسه پورې شکر کوم دغه نه ده کړې. د میندې او پلرونو څخه چې یو څوک هم انسان سره ولاړ وي هغه حتما خپل کوم خیالي نړۍ چې په ذهن کې لري هغه خیالي نړۍ په حقیقت بدلولی شي. ډېر ښه استاد، څومره وخت مو بیا زده کړې وکړه او په څومره وخت کې مو دا خطاطي بیا زده کړو؟ که یو څه باید زه یادونه وکړم چې دا هنر ډېر غټ بازار دی او بهر دی، نو زه ځان ته اوس هم استاد نشم ویلی او نه داسې ځان ته ویلی شم چې ما دا هنر زده کړی، ځکه زه اوس هم شاګرد یم. اوس هم زه ضرورت لرم چې زه کار وکړم، پریکټس وکړم شپه ورځ تر څو زه یو حد ته ورسېږم. نو په اولو کې خو همدلته جلال آباد کې ما زده کړې وکړې، تقریبا 4-5 کاله مې د مختلفو استادانو سره کار وکړ. بیا له هغه وروسته انجمن خوشنویسان افغانستان ته تللی یم، هلته مې هم 4-5 کاله کار کړی دی او اوس هم لګیا یم کار کوم. څوک چې ستاسو لومړی وختونو کې استاد و د خطاطۍ په وخت کې کوم وخت وهل مو خوړلی؟ دا هنر دی او دې کې فکر نه کوم که کوم استاد کوم زده کوونکی بالکل مجازات کوي یا داسې شوي چې د استاد د بوتل د رنګ بوتل مو چپه کړي وي او هغه غوسه کړي؟ دا طبعا دا شیونه ډېر راځي. استاد د رنګ بوتل یې څه چې خپلې جامې په کور کې په قالین هم رنګونه توی کړي دا پکې شته. نو هر څه چې څوک زده کوي هماغه دغه زموږ په جامو ځینې وخت داسې جامې نه وي چې هغه باندې یو څاڅکی رنګ نه وي توی شوی، نو دا پکې شته دی. ډېر ښه، بریالی اوسئ. استاد محترم، تاسو د لومړنۍ خطاطۍ زده کړو څخه تر دا مهاله ستاسو په هنري لار کې څو استادانو سره مخ شوي یې یوازې د هنري په لار کې؟ ډېره مننه، ښه سوال مو وکړ. زما په فکر مختلف استادان او په مختلفو برخو کې او مختلفو خطونو کې زما ډېر استادان دي.
دلته په جلال آباد کې هم شته دی او په کابل کې هم شته او د وطن نه بهر هم دي نو هر یو سره هم تر خپل حده کار کړی دی. استاد محترم تاسو خپل کوم خط ډیر په مینه جوړوي کومه تابلو؟ مننه زموږ خو هنر دی او هره تابلو موږ ډیر په مینه جوړو خو شخصا زه د نستعلیق خط سره ډیره مینه لرم ځکه دا د یو مشکل ترین او سخت ترین خط دی او ډیر جذاب دی ښکلی دی او زما مینه هم دې سره ده. نو دا به هم وروسته وګورو او تاسو به یې نندارې ته وړاندې کړئ لیدونکو لپاره خو دا پوښتنه به هم وکړو چې څو ډوله اثار لرئ تاسو؟ اثار خو مختلف دي نقاشي خط دی همداسې ساده تابلوګانې دي ډېر ډولونه لري اثار نو هغه مختلف دي بیا خطونه هم مختلف دي هر یو خپل نوم لري او هغه دلته نمونې موږ سره شته دی ځینې نقاشي خطونه دي ځینې ساده لیکل کېږي بیا ځینې خطونه تذهیب کېږي معناتوري کېږي او تقریبا ډیر خطونه دي مختلف او اته قسمه خط لرو. بالکل څرنګه چې مو تاسو وویل خط هماغه یو خط ده خو تاسو په خپل جادوګرو ګوتو باندې ورته بېلابېل ښکلا ورکوئ. نو استاد محترم لاړ به شو ستاسو هنري مرکز کې خو ډیر ښایسته ښایسته اثار او هنري خطونه لیدل کېږي نو هر یو به لیدونکو ته هم تشریح کړي چې هر خط بېلابېل نومونه لري هر یو یې بېلابېل به لیدونکو لپاره تشریح کړي چې هغوی ورباندې پوه شي. لیدونکو راځئ لمونږ سره پاتې شي خپرونه تر پایو شیبو وګورئ ننداره یې کړئ خوند ترې واخلئ او همدارنګه چینل در سره سبسکرایب کړئ او استاد به هم شي لمونږ سره د هنري مرکز څخه به بېلابېل خطونه تاسو وګورئ او د استاد جادوګر لاسونو څخه چې جادوګرې هنرونه پرېښي ده اثار پرېښه ده هغه به ټول ننداره خط چې موږ اوس ورسره ولاړ یو دا که په لنډو کې لیدونکو لپاره تشریح کړئ؟ دغه خط چې تاسو ګورئ لیدونکي هم ګوري دا نستعلیق او شکسته خط دی بیا دغه خوا کې ورسره نس خط دی دا په روغني رنګونو لیکل شوی د ټوټې په سر نو دا بیا دا بافتونه لري دا هر رنګ په خپل دغه باندې رو کمزوری کېږي یا تیز نه کمزوري طرف ته راځي نو دې ته هم نقاشي خط وایي. دا خو تاریخ لیکل شوی لیدونکي به یعنې ډېر به ونشي کولی چې وګوري دا په څوم کال کې مو جوړ کړې ده؟ دا تقریبا 1990 کال دلته لیکل شوی. ښه استاد دا خط خو ښکاري چې څه لیکل شوی خو ستاسو شاته چې کوم خط ده هغه ماته نه ښکاري چې څه لیکل شوی ده دا دواړه به تاسو تشریح کړئ چې دې ته کوم خط ویل کېږي او هغه ته کوم خط دا هم نستعلیق خط دی او دا په کاغذ لیکل شوی بیا دا کاغذ ساده دا بیا موږ په خپله داسې رنګه کوو پر د رنګونو په واسطه او وروسته هم دا بغلونه ورته سوځولي اړخونه بیا دا چوکاټ کوو نو خط نستعلیق خط دی او دغه چې دی دا شکسته خط دی دې ته نقاشي خط وایي دا هم د ټوټې په مخ لیکل شوی او په ساده رنګونو باندې بلکې دا روغني رنګ نه دی ساده هم دا کوم چې موږ هم په کاغذ باندې خط لیکو په هماغه رنګ باندې په ټوټې باندې کار شوی. دا روغني رنګ نه ده بیا تاسو د دې لپاره چې ټوټه کې خط کوئ د دې لپاره کارګاه لرئ؟ دا کارګاه ته ضرورت نه لري خپل یو چوکاټ جوړیږي که په چوکاټ باندې دغه ټوټه ته بسته کې کولی شي کار وکړي او که نه د میز په سر یې وار واچوي هم کار کولی شي. استاد محترم عکسونه او خطونه خو ډیر زیات دي هر یو یې به بېلابېل تشریح نشي خو خاص به لیدونکو لپاره تشریح کړو. استاد محترم زه دې ته حیران پاتې یم چې دا ماته خو ښکاري عکس ده زه فکر کوم چې دا عکس ده کیدای شي ډېر لیدونکي هم ووایي چې دا عکس ده تاسو خپله جوړ کړې ده که نه؟ هو دا هم په لاس جوړ شوي خط نستعلیق دی او کاغذ دی بیا دا شاوخوا چې ګوري دا تذهیب دی معناتوري باندې هم نومیږي او بیا چوکاټ شوی دی نو
ځینې خلکو ته ډېر ظریفه کار دی ځکه دغه ښکاري. دا چوکاټ بیا تاسو خپله جوړوئ که نه بل چا باندې جوړوئ؟ مختلفې ځینې چوکاټونه موږ خپله جوړوو، ځینې تابلوګانو ته، ځینې بازار کې اخلو، ځینې تیار اخلئ. او تیار اخلو. خو څرنګه چې مې مخکې پوښتنه وکړو چې دا عکس غوندې ښکاري، دا زیړ رنګ یې د څه نه استفاده مو کړې ده پکې؟ دا خپله د تذهیب رنګونه دي، پوسټر کلر. دغه طلایي رنګ د هماغه ده، دا هم پوسټر کلر. استاد محترم لږ لږ خو زه هم پوه شوم، فکر کوم چې دا هم په ټوټه کې جوړ شوی ده، همدارنګه؟ نو تاسو یې لږ تشریح کړئ نورم. نو دا کار هم په ټوټه کې شوی. ټوټه لومړی سپین رنګ لري، بیا موږ د مختلفو رنګونو نه ورته یو بیکګراوند جوړوو. وروسته له بیکګراونډه یوه یادونه باید بله وکړم، دا په کڼکي باندې لیکل شوی، په نوی قلم باندې دا لیکل شوی. او هغه کوم مخکیني اثار چې لومړنی هغه موږ د برس په واسطه په روغني رنګ لیکلی، خو دا په نوی قلم باندې او په همدې عادي رنګ باندې لیکل شوی. خو تاسو بېلابېل خطاطي ګورئ چې ډېر په خپل شکل ډیزاین شوي، ډېر ښایسته ډیزاین شوي، ډېر په زړه پورې ډیزاین شوي. قدرمن لیدونکو دا به هم تشریح شي. فکر کوم څه چې ما مخکې هلته تاسو ته تشریح کړه په بل تصویر کې چې فکر مې وکړو دا عکس ده، خو نه، دوی هغه هم د دوی په جادوګرو ګوتو باندې جوړ شوی، او دا هم د دوی په جادوګرو ګوتو باندې جوړ شوی. دا به هم استاد تاسو لپاره تشریح کړي. مهرباني استاد دا هم تشریح کړي، نور بلار شو نورو خطونو ته. مننه. دا هم هماغه مخکیني کارونه غوندې په کاغذ باندې شوی، موږ لاسي جوړ کړی. کله چې کاغذ خط ته آماده نه اوسي، بیا موږ هغه باندې څه مواد وهو، هګۍ سپین دي او ناشستې وړي دي، بیا دا خط ته آماده کېږي او تذهیب پکې شوی. ناشایسته وړه یوازې موږ د خوراک لپاره استفاده کوو، خو دوی د هنري کارونو لپاره هم ورنه استفاده کوي. اجازه ده چې دا واخلم؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دا به واخلم ځکه تاسو په ماشومتوب کې چې کومه مینه لرل د دوی نه مو پایل کړې ده. نو قدرمنو لیدونکو، بسم الله الرحمن الرحیم کلمه چې استاد محترم وویل چې د کلمې څخه مې پیل کړې، چې الفبا کې کوم لومړی سر کې کلمه و، نو هغه څخه یې پیل کړې. همدا مو په ماشومتوب کې جوړول، همداسې که نه؟ البته دا خو مې اوس جوړ کړی دی. نه، مطلب مې د همدې څیز نه مو پیل کړی و. د همدې نه دا اثر مو اوس نه، خو داسې 2-3 کاله مخکې جوړ کړی. ډېر ښه. بل خط او یا هم تابلو ته به راشو. غني وخور داسې غم نه دارو لري ندم، ګل جهان دي سترګې سترګې نشته سترګې د صنم. دا تاسو خپله جوړ کړي، آماده کړي او که نه ستاسو کوم شاګرد؟ دلته یادونه باید وکړم، زموږ ټول زما د لاس کارونه دي، او شاګردان چې کله کار زده کوي بیا هغه په خپلو ځایونو کې هر یو ځان ته خپل اثار لري. دا خط چې دی دا هم په ټوټه باندې لیکل شوی، کانواس او نقاشي خط دی ته وایي. بیا دې ته سیامشق وایي، دغه کوم مشقونه چې پکې شوي دی نقاشي خط دی، خو بیا په خطونو کې سیامشق دی او نقاشي خط دی، مثال چالیپاد او نور نومونه خپل لري. فکر کوم چې کوم شعر ما اوس وویل د هغه ځای نه مې ولوسته، هغه شعر دلته په خطاطي خط باندې لیکل شوی. دلته هدف سترګې دي، نو ما هم دا سترګې ډېر لیکلې تر دې سره، بلکې دننه په بیکګراوند کې هم د سترګې لیکل شوی، بیا بیرته همدغه بیتونه دغلته لیکل شوي دي. استاد محترم دا مې چې څنګه مخکې دیوال کې ځوړان ولید، فکر کوم زه هم عینکو ته ضرورت لرم. ما فکر وکړو دلته مور لیکل شوی، خو اوس چې مې دقیق وکتل الله جل جلاله لیکل شوی. همداسې دا د الله جل جلاله نوم دی، او دا هم په ټیکه باندې لیکل شوی. بیا دې ته ماډرن کالیګرافي وایي، ماډرن خطاطي، او پوره د آیت الکرسی. نو دا ماډرن کالیګرافي ده. بیا دغه خط چې دی دا نس خط دی، دا کوم چې آیت کرسی پوره لیکل شوی دی ته نس خط وایي. یو پوښتنه بل هم وکړو چې تاسو مخکې هم یادونه وکړو چې دا په ټوټه کې خو ټولې یو ټوټه کې لیکل کېږي که نه بېلابېل؟
مختلف دي ځینې هر هنرمند خپل یو دغه لري څوک په مختلفو کاغذونو کار کوي څوک په مختلفو ټوټو کار کوي نو متاسفانه دلته خو هغه وسایل موږ نه لرو کوم یو چې په نورو ملکونو کې د خوشنویسۍ یا خطاطۍ یا مډرن کالیګرافۍ دپاره پکارېږي نو دا موږ په هغه وسایلو کوو کوم چې دلته موږ سره یي او داسې ټوټو باندې موږ کار کړی که هغه په نورو ځایونو کې کیدای شي څوک پې کار ونه کړي ډېر ښه قلم مو تاند اوسه او ګوتې مو لا جادوګر نو ولاړ به شو هلته زه ما یو څه بل هم ولید چې د هغه نه به پوښتنه وکړو چې آیا هغه هم ټوټه کې ده او که نه په لرګي کې جوړ شوی چې فکر مې وکړو دلته هم ټوټه تاو شوې ده خو نه لرګي باندې جوړ شوی نو لاړ به شو استاد نه به د دې هم پوښتنه وکړو او بیا به عملي کار په طرف لاړ شو استاد محترم دا په لرګي باندې جوړ شوی ده دا هم ستاسو د ګوتو جادوګري ده نو دې کې کوم رنګونو څخه استفاده شوې مننه دا هم لرګي د تاسو یادونه وکړه بیا دا رنګونه دا هم بعد تذهیب رنګونه دي چې تذهیب هم پکې کیږي او کولی شو موږ خط هم پې ولیکو خو بیا دا د اوبو سره یا نم سره دا بیرته له منځه ځي د هغې په خاطر موږ پې وارنش وهلي وارنش یې وهلي چې دا بند شي لاک شي الله جل جلاله قدرمنو لیدونکو دا به دلته کیدو او لاړ به شو عملي کار لپاره تاسو له موږ سره پاتې شئ د ولس غږ یوټیوب چینل در سره دا زموږ د یوټیوب چینل لپاره هم ستاسو په جادوګرو ګوتو باندې لکه چې ډالۍ موږ ته کوئ دا د تاسو ته ډالۍ استاد محترم تاسو چې کله کار کوئ آیا تاسو سره کوم شاګرد مو همکاري کوي دا خو هنري اثار دي نو په دې کې د شاګرد به دغه همکاري چې یو رنګ مونږ ته راواخلي او بل شی همدا همکاري زه هم وایم خو تاسو چې ورته ووایئ نه یې راکوئ ځکه په یو دانه نه خو تاسو به کار نه کوئ ځکه چې بېلابېل رنګونه استعمالیږي او تاسو ترې استفاده کوئ په یو خط کې نو تاسو به غږ کوئ چې کوم نه یې راکوئ نه مختلف سایزونه دي زما فکر داسې وخت ډېر کم راځي چې موږ شاګرد ته غږ وکړو چې نه یې راکوي ځکه هر یو نه موږ خپله ځان سره سنجو چې دغه خط په کومه سي نه او په کومه طریقه ولیکل شي نو فکر نه کوم د شاګرد د دغه ته به ډېر ضرورت نه وسیږي خو مطلب مې دا ده چې دا نه دلته زه بېلابېل ګورم د څو دانو نومونه که موږ ته واخلئ نوم یو شی ده د ټولو نه یا کڼکې ورته وایي بیا دې کې مختلف دي او که نه ځینې موږ داسې جوړو بیل او ځینې واړه دي ځینې غټ دي بیا دا غټ چې دي د یو غټ شي نه جوړو د هر څه چې کار کوي د خط لپاره بیا په دې دغه کې دا تاسو خپله بیا جوړوئ او دا په خپل لاس جوړوي ښه دا هم تاسو خپله جوړوئ استاد محترم تاسو کار هم کوئ وبخئ که مزاحمه کیږم ستاسو کار لپاره خو تاسو کار به هم کوو بالکل استاد محترم ستاسو هنري تابلوګانې بازار کې اخیستونکي لري ډېر ښه پوښتنه مو کړه متاسفانه په هغه سویه اخیستونکي نشته او علاقمند دوه وجې کیدای شي یو خو دا ده چې دلته خلک اقتصادي ستونزې لري او دویمه خبر دا ده دغه هنر دلته ډېر خلکو ته نه دی وړاندې شوی نو هغه څوک چې دې شي سره مینه لري علاقه لري هغو کیدای شي د اخیستلو توان واسې ونه لري کلي نو دونه خاص اخیستونکي نه لري تاسو چې نمایشګاهو ته تللی یاست هو موږ ډېرې نمایشګاهګانې کړي نندارتونونه همدلته ننګرهار کې لغمان کې دغه اوس یو څه وخت مخکې مو په سپین غر هوټل کې نندارتونونه هم ډېر کړي دا نندارتونونو کې بیا
څنګه مینوالان نه راځي تاسو لپاره چې موږ ته په ښکلي خط باندې نوم ولیکئ او یا هم بل څه وغواړئ؟ د نومونو دپاره خو ډېر راځي ځکه نوم هماغه وخت کې او هر نندارتون ته چې موږ ځو موږ دا د نومونو دپاره کاغذونه ځان سره وړو. هدف هم دی چې خلک د دې هنر سره اشنا شي، اشنایي پیدا کړي ځکه زموږ خلک بیا خصوصا پښتانه ډېر لري د هنر نه. نو بیا هلته که کوم کس بعضې وخت پیدا شي یو فرمایش موږ ته راکړي چې تاسې یا دغه آیات یا دغه یو شعر موږ ته ولیکئ تابلو یې کوي په دونه اندازه بیا راځي خو ډېر کم. د خپرونې وخت هم مخ په خلاصېدو ده خو اوس به دا پوښتنه هم موږ لپاره ځواب کړئ چې اوسنۍ زمانه عصري شوې ده، کمپیوټري شوې ده، نو آیا د خطاطي او یا هم ښکلي خط په ټولنه کې څومره ارزښت لري؟ تاسې ډېرې ښه پوښتنې ته اشاره وکړه، ډېره ښه پوښتنه مو وکړه. خوشنویسي یا خطاطي دا په دوه ډوله ده. یو هغه چې موږ یې د خلکو لپاره بازار کې کار کوو، که یو څوک راځي موږ باندې لوحه لیکي کوم نور شی نه سندونه یي طبعا چې په هغې باندې اثر غورځولی دی کمپیوټري کارونو، خو اصلي شی خوشنویسي یو هنر دی او نو په هنر باندې هیڅ کوم اثر نه دی کړی. دا ډېر غټ شوق دی او هر څوک چې غواړي خوشنویس شي خطاط شي نو هغه خپل شوق سرته رسوي. لکه مخکې زمانو کې به باندې ډېر رش به وای که یو څوک یو چیرته خط هم لیږله کوشش به یې کوله چې یو ښایسته او ښکلی خط چیرته ولیږي، نامه ولیږي، نو هغوی دا چې خپله ولیکي نو د یو خطاط پسې بدله په هغوی باندې هغه ښکلی خط یا هم خپل معشوقې لپاره چې کوم معشوق خط لیږله نو حتما کوشش کول یو ښایسته خط ولیږي. نو نه پوهېږم اوس وخت کې خو موږ ته داسې دغه نه دي راغلي داسې شوي چې تاسو دا یو څوک راغلی وي یا نوم یې چاته ډالۍ کړي وي؟ نومونو والا او راځي شته هغه شوق هر څوک لري چې ښه نوم ولیکي یا چاته ډالۍ کړي. یو ځي ته د غم و ښادۍ لپاره ځي، واده لپاره یا د چا کوم ملګري کوژدنی وي نو هلته هغو بیا کوم شعر یا هر څه چې د خوښې وي هغه ورته تابلو کوي وړي. نو اصلي خبر د کمپیوټر دغه لږ تاثیر به غورځولی خو څوک چې تابلوګانې جوړوي هنر لري فکر نه کوم که هغه په کار باندې کوم اثر یې غورځولی. خلک تاسو لپاره راځي چې په یو ځانګړي ورځ کې په مخ باندې خطاطۍ باندې یو څه ولیکي. ځانګړې ورځ د استاد ورځې دپاره بعضې زده کوونکي راځي بیا په مخ باندې خو موږ چاته څه نه دي لیکلي خو دا د په چارټونو باندې بیا د استاد لپاره مبارکیان یا هم داسې نور څه چې خوښ یې هغه ورته لیکو. استاد څو شاګردان مو روزلي یا اوس هم شاګردان شته؟ او الحمدلله زموږ هنري مرکز همدا د خوشنویسۍ ځای دی، مرکز دی، نو تقریبا شاګردان خو ډېر روزلي دي او اوس هم شته دی. متاسفانه په اوس وختونو کې دومره زیات نشته خو مخکې ډېر زیات و شاګردان او شاګردان اوس هم شته او مخکې مو هم روزلي. ډېر ښه. نور څه خدمت لرئ ولس لپاره؟ ولس ته همدغه هم خدمت دی چې همدلته هنري مرکز لرو. بیا یو خدمت بل باید یادونه وکړم چې مونږ دلته تقریبا هغه زده کوونکي چې په بازار هغه ماشومان وبخښئ چې په بازار کې شاقه کاري کوي یا د بوجۍ ګرځوي نو هغو دپاره مونږ د زده کړو زمینه برابره کړې. تقریبا تر 80 زده کوونکي لرو او بیل استاد مو ورته نیولی، هغه ورته د املا او انشا درس ورکوي او ځینې زده کوونکي بیا خوشنویسي کوي نو هغه
هغه هم شته او خپل زده کوونکي هم شته. ډیره زیاته مننه. قلم و تاند اوسه په لاسو مو برکت. کور ودان چې خپل قیمتي وخت څخه مو ځینې دقیقې موږ ته هم راکړل، ډالۍ مو کړل. کور ودان آباد اوسئ. په آخر کې ستاسو پیغام اورو. مننه له تاسې هم ډیره زیاته چې خپل قیمتي وخت مو موږ ته راکړ. د ولس غږ یوټیوب چینل څخه مننه کوم چې موږ ته وخت راکړ. پیغام به مې لنډ پیغام به دا وي چې په خپل اولادونو باندې زده کړې وکړئ او کوشش دې وشي چې هر پلار خپل اولاد د هغه د خوښې مسلک ته پرېږدي. نو همدغه پیغام دی او د یو سوکاله او آباد افغانستان په هیله. مننه. آباد اوسئ. د ولس غږ یوټیوب چینل قدرمنو لیدونکو، خوږو مینوالو، دا و د نن ورځې خپرونه چې ثاقب په هنري مرکز کې مو تاسو لپاره وړاندې کړه. تر بیا چې د نورو هیوادوالو څنګ ته ځو او ستاسو لپاره بېلابېلې تفریحي، ټولنیزې او ادبي خپرونې آماده کوو، د حیا سره ټول ولس په دعاګانو کې یاد ساتئ. ښه وختونه، ښې چارې.